نیمه شپه دې کډې بار کړې. په نیمه شپه دې کډې بار کړې، په نیمه شپه د بدیدارو کډې ځینه. که غږ مې اورې را رسېږه، لکه د بنګو پیاله غرقه ناسته یمه. دا نیمه شپه به د لونګو چیرته به پیغلو اتڼونه کړې وینه. د نیمې شپې ټپه را وکړه، داغلي زړونه به دعا درته کوینه. د نیمې شپې مسره به وکړم، ویده به ویښ کړم، ویښ به ټولو وژړومه. خدایه د زړه تکیې مې تشې. خدایه د زړه تکیې مې تشې، د تور لالي تکیه مې ړنګه شوه مینه. ورشئ لالي ته مې حال یوسئ، چې په آباده دنیا خاورې ایرې شومه. د کلي ټولې یارانې یې پرېښود. د کلي ټولې یارانې یې پرېښول، د سلو والې ډولۍ بل کلي ته وړینه. د ډولۍ مکر یې کم مشه، په سترګو ژاړي، په زړه ګوړې ماتوینه. ډولۍ کې ناسته زړه مې رېږدي، دغه کوڅې مې له یارانو ډکې دینه. ما به سندره کړې نه وای، زه له ویشتلو زړونو څه خبره ومه. په نیمه شپه په کلي راغلم، په نیمه شپه په کلي راغلم. نجونې ویدې وې، وړوکو غم قرارونه. زما په خپله سر خوږېږي، د کټ پلنګ راته مکې نه مینه. د یعقوبان آواز دې ټیټ کړه، رباب دې مات شه، په لمانځه ولاړه یمه. ماته په سترګو کې حال ماته په سترګو کې حال وایه، په غریم نیولې غږ دې ګډه وډه شومه. ډاډ دې په خپله زړه ته ورکه، مدام به څوک قراروي داغلي زړونه. یو د رباب سختې پردې دي، بل د وړوکې جلکۍ سختې جوابونه. که مې رښتیا غږوې یاره، د زړه په زور خندا کوم، وخت تېرومه. په ګورستان توره تیاره ده، په ګورستان توره تیاره ده. رڼا به نشي کلمر وخیږي په غرونه. مینه مې پټه پاتې نه شوه، د جانان غږ پسې سر توره ووتمه. یا به دې زلفې قمربند کړم، یا به زما په وینو ووهې خالونه. په ما به تور لحد ګلزار وي، که دې زما له وینو ووهل خالونه. د جنازې بازو مې نیسه، چیرې به ما په راستۍ لاس درکړی وینه. تر جنازه مې مخکې مه ځه، او وروسته راځه چې دې تر سترګو لاندې یم. چې دې د سر ته بوی ټکېږي، پوشه چې سر ته به دې زه ولاړه یم. لاس په قسم را سره کېږده، که نازولی مې ساتې در سره ځمه. په نوبت مه راته درېږئ، زه له دیواله د لالي لارې څارمه. لومړی مې ستا د مړوند خوب لید، اوس به د بنې زنکدن ته کړم سوالونه. په کشمالو کې مې حلال کړئ، په کشمالو کې مې حلال کړئ، چې جنازه مې ښاپیرۍ پر اوږو وړینه. خدای مې د قبر زوال نه کړي، په کور کې لس ټیکري لرم سرتوره ځمه. نه به غنم په روپۍ من شي، نه به دا سپینې جنکۍ ارزانه شینه. په سر کږه څنګله کېږده، ماته دې مخ کړه ښکلوه شنکي خالونه. د کلي هغه پلو راشه، د اوس وهلې یم ګیلې درته کوم.